بسم الله الرحمن الرحيم رازو خپل درس ته مایکروسافت اکسل خلاصو خا مخکې ریکارډ کې ما تاسو ته مخکې دوه ریکارډونه کې میت اینڈ ٹرائیگنومیٹری فنکشن مکمل اگزامپل تاسو ته ریکارډ کړلې یعنی دې فنکشنو باندې ما تاسو ته کار ښه صحیح په تفصیل سره وکړو لکه دا فنکشن چې کوم تاسو دلته ګورئ دا فنکشن شوې دې خو نورې فنکشن شوې دا ټولې ما تاسو ته ریکارډ کړلې ښه په تفصیل سره ورپسې چې کوم فنکشن زه تاسو ته کار کوم هغه ما سره ډیټابیس فنکشن دی ډیټابیس فنکشن نن سبا ډېر زیات په کارېږي خو ډیټابیس فنکشن زه تاسو ته راځم یو دوه مثالونه کار کوم ښه یوزفل فکر اول ډیټابیس چې تاسو ته زه کار کوم ډیټابیس فنکشن باندې هغه د یو سټوډنټ پروجیکټ دی مطلب دا ده چې تاسو اډمیشن فارم جوړوئ که نه سټوډنټانو نو هغه دپاره زه د سټوډنټ یو ډیټابیس تاسو جوړوم یو سمال ډیټابیس د سټوډنټانو د شاګردانو نو زه راځم اول داسې ویلم داسې ټول سلیک کوم دیجی پورې او دا داسې کلر تور کوم او دا رنګي فل کلر تور کوم صحیح شو خط بولډ سنټر ته مې راوست او داسې بارډر مې ته ورکړه مثلا موږ سره اول څه شی دی هغه موږ سره دی سټوډنټ آی ډي او بیا موږ سره دی سټوډنټ ښه سٹارټ ډیټ موږ سره سٹارټنګ ډیټ شو پکې بل شو پکې ټایم شو پکې سټوډنټ نیم شو موږ سره او پروګرام شو پکې موږ سره او بل فیس شو پکې دا شین شو موږ سره دا ټایټل موږ ورکو موږ سره او څومره سټوډنټانو فکر وکړو چې دا مې سلیکټ کړو سي دیجی پورې او دا مې فیل سریز ته وای کلیک کو یعنی موږ سره تقریبا شل کسان داخله کړه د شلو کې چې دی تقریبا پنځه کسان نه دي موږ سره د اول 2010 باندې داخله وکړه صحیح شوه همدارنګه دلته راغلم دوی کې لاندې دلته مې وتلی شي یا بل موږ سره راغله دویم د اول دوی میاشت اول تاریخ 2010 باندې نور کسان داخله وکړه دي پنځه کسانو او دغه کسان چې موږ سره داخله کړې ده دې کسان ټول موږ سره لس کسانو د اول 2010 باندې دوی هم داخله موږ سره وکړه صحیح شوه دا مې بولډ کو سنټر ته مې راوستو بل دغه کسانو موږ سره دې ټول دغه کسان د پنځه کسان چې دي دوی موږ سره یوې سهار وو بجو باندې داخله وکړه سهار وو نیم بجو باندې صحیح شوه همدارنګه دغه کوم دغه کسان چې دي دا پنځه کسان چې دي موږ سره تقریبا مازیګر پنځه بجو باندې داخله کړې ده کمپیوټر دپاره او د کسان چې دي موږ سره تقریبا لس بجې د ورځې موږ سره داخله وکړه دغه کسان دي دغه ټایم او دغه ډیټ باندې موږ سره داخله شروع شو دوی درس موږ سره شروع کړو ښه دا موږ سره مثلا ولی شو علی شو خان شو جان سلام اسلام جمال کمال فهیم نعیم منصور سلمان خان ښه قوت او بل موږ سره نقیب شو پکې مثلا دا څوک شو پکې سرباز شو پکې او بل پکې جمیل شو پکې موږ سره او دغه درې کسان چې بیا موږ سره داخله وکړه دا دوه ځل داخله وکړه دې کسان ښه کوم پروګرامونو کې دې پنځه کسان موږ سره چیز کې داخله کړې دې موږ سره ایم ایس ونډوز کې داخله کړې ده او دغه کسان موږ سره ایم ایس ایکسل کې داخله کړې ده او دې کسان موږ سره ټول ایم ایس اکسس کې داخله کړې ده دغه سټوډنټان دي موږ سره شاګردان دي او بل فیس د ټول نه دې نه ما تقریبا دغه پنځه کسان نه موږ واخیستل 0000 روپۍ فیس چې په دې کې نه دی دا دوه کسان موږ ته 900 روپۍ راکړې او دا نور چې دي 0000 روپۍ راکړې او دا کسان چې دي موږ ته 1500 روپۍ راکړې 1500 فیس مې ته واخیستو چې دغه دوه پکې 0000 روپۍ راکړې وای نورې نشته نورې به درکړو یا یې معاف کړه ته او دا کسان موږ ټول واخیستلې سو 2000 روپۍ مو واخیستلې او په دې کې دغه کسان موږ ته 1500 روپۍ راکړې دې درې کسانو ښه دای فیس شو پکې دا مې بولډ کو سنټر ته مې راوست دا ټول مې د سلیکټ کړو او راغلم بیا مې څه دوی ته مې بارډر خسته غوندې بارډر ورکړ ورته د دې اندازه دا زوم مې ورته واخیستو 50 کو اوس راغلم سوشل مې کړو دا مې ټول د سلیکټ کړو دغه کالمونه کاپي مې کړو دلته مې پیسټ کړو
همدارنګ اوس د تلاند تل طرح مو ملي کچی ڈی جیٹ او ڈی سم ڈی مین ڈی میکس او ڈی مین ڈی اوریج او ڈی کاؤنٹ دا سلیکٹ من ټول دا سلیکٹو دا سی کلر دا سی فل کلر دا سی بارڈر من ورک ہاں او بولڈ من کرو او سنٹر تم راوس اوس زه غواړم چې دلته مثلا ما زه ولیکم چې اول نمبر شاګرد سو روپۍ داخله کړې زیاتې پیسې سو دي سو دفعې داخله کړې صحیح شوه یا مثلا زه ورته وایم چې ما سره په اول د اولې 2010 میاشتې باندې سو کسان داخله کړې سو روپۍ زیات فیس دي ټول سو روپۍ فیس دی کم فیس سو روپۍ شوې زیات فیس سو شوې صحیح شو دغه ورځې سو کېږي او سو کسان دي دی معلومول دپاره راځم زه اول اوس موږ ډیټابیس فنکشن نه کار اخو اول لازم لیکم ورته مساوي ډی جیټ ټول ډیټابیس نه ورته ماته وښیه کاما څه شی اسٹوڈنٹ آئی ڈی چپدی جی کی کم کس ماں دتا ہو دو کا نا مات باغ ہو قوس بن کے انٹر کلک بلاغ لمر تمری کی ڈی سم ڈی سم ڈیٹا بیس رہتا سم کا ٹول ڈیٹا بیس نے شیر تھا سم کا ماں ماں سم کا فیس چکم کس ماں دلتا داغا دتا ڈیٹا در کلا داغا فیس پر ٹول ماں سکی جمع بھائی کے انٹر کلک کر کے از اکول ڈی سم ٹول ڈیٹا بیس نا خا ٹول ڈیٹا بیس نا ماں سم کا فیس سم کرا تھا چې دلته کې کوم قسم ماده درک قوس بن انټر کلک همدارنګ راغلم از اکول ډی میکس میکس سره ته وباسه ټول ډیټا بیس نه فیس ښه دي چې کوم قسم ته ما درک قوس بن انټر کلک همدارنګ دلته راغلم از اکول ډی مین مین پیسې ته وباسه د ټول ډیټا بیس نه کاما فیس او کوم قسم مالته دلته وخوړو داغه به ټول مین فیس ته وباسه همدارنګه راغلم از اکول ڈی اوریج اوریج وباسه د ډیټا بیس ماته ټول ډیټا بیس نه د شیش اوریج ته وباسم د فیس د دې کې چې کوم کس ماده ته انټری درکړه ریکارډ خو دغه به ماته څه کې اوریج به ته وباسي همدارنګه از اکول ڈی کاؤنٹ ماته کاؤنٹ کړه ډیټا بیس ټول ډیټا بیس نه چیرته کاؤنٹ کوم زور تم شي کامه ماته څه چلو کړه د فیس ته کاؤنٹ کا او چې دلته کوم کس ته ما خو او قوس بند کړه انټر کلک دا سویل نه ټول سلیکټ کړو سینٹر تمہیں ہاسٹل بورڈ میں کلو سے اور آڈر میں تو ورک سفت میں کس گوری جیسے کلو تھولی کم چیئر اول نمبر کس منگ سر سوکھ دیا اول نمبر کس منگ سر یو کس تھے وہ اول نمبر داخلہ کرے دا چی زر روپئے ٹول داخلہ کی گی داغ میکسم دونوں کی گی مین دونوں کی گی اور ریش دے داغم دونوں کی گی او یو دفعہ داخلہ کرے کزور تم چی نہ سے چلو کزور تم چیئر دا ماتا دسے کارو کا زور تم چی ماتا دا ته وښیه چې د اول د اولې 2010 میاشتې باندې د تاریخ باندې څو کسان داخله کړې ټول فیس دغه څو کېږي میکس دغه څو کېږي مین دغه څو کېږي ما ته وایي وروره اول د اولې 2010 باندې دی ګوره اول د اول 2010 باندې دلته دا څو کسان لس کسان دا دي او پنځه کسان دا دي ټول پنځه کسان دا پنځلس کسان داخله موږ سره کړې ده صحیح شوه اوریج دغه دونه کېږي کمې پیسې چې دی کې داخله شوې دغه 900 روپۍ دوه څوک دلته دغه 900 روپۍ او زیاتې چې شوي 2000 روپۍ دي ته اخیستې دي ټولې چې جمع کې 200 روپۍ کېږي ځکه دا کسان دي دا لس کسان دا دي او هغه پنځه کسان هغه دي پنځلس 200 روپۍ کېږي صحیح شوه همدارنګه زه ورته ویلی شم چې نه ته ماته صرف د یوې بجې کسانو هغه وښیه چې یوې بجې کې څو کسان موږ سره داخله کړې ده یا مثلا زه ورته وایم چې نه ماته صرف ته د اوو نیمو بجو کسانو فیس هغه وښیه ډیټا وښیه ماته اوو نیم بجې کې ښه اوو نیم بجې اوو بجې نشته خو اوو نیم بجې شته زه ورته لیکم چې اوو نه چې ډېر شته خطرې وایي اوو نیم بجو کې پنځه کسان داخله کړې ده ټول فیس د هغې تقریبا 3300 روپۍ کېږي دا دې ګورې سلو کسانو سلور زره شوی سلور زره 300 روپۍ مین میکس چلی دون داخله شوی دا مین پکې دون داخله شوی دا او داغه اوریج دونه کیږي دا مو سره په یو طریقه باندې ډیټابیس فنکشن و زه تاسو تر اعظم په بل طریقه باندې هم ډیټابیس فنکشن کار کوم هغه په دې چې مثلا کچیر تاسو نس یو موسسه کې بل چیرته سره کار کوي کنه نو معلومول غواړي چې د دې ولایت ته یا د دې د دې موږ سمه ډیټا لګلې د سمره سامانم لګلې صحیح شوه راځم دین اعلان دی خدل تلان دی راځم تا اوس یو بل ډیټا بیس باندې تاسو ته کار کوم رائټ کلک میو کو همدل ته کار کوم ته راغلم مو ملي کچې مثلا اول آی ڈی هر یو شي ځان ته آی ڈی لري بکې بیا مو ته ولي کچې آی ټی ایم شو بکې صحیح شو او بل داغه پرایس شو بکې صحیح شو او بل کم پروینس تم دالي کې لیدا سامان صحیح شو دا مې ټول سلیکو اوس لازم دې دا سایز لیک زره ټوم دا مې ته بل سل کو تا دا مې بیا بورډ کو سنټر ته مې راوستو او داسې فن کلر داسې فیل او داسې بارډر مو ته ورکړو صحیح شوه همدارنګه راغلم څه چل مې وکړو اوس دلته راغلم دې کې مې ولیکه چې یو
او دا مې د سې لاندې ډراش کو د جین د کوم نه مينو د سې او راغله متمل کې چې فیل سریز صحیح شو دا دې پدې اوس دا مې ډیلیټ کو پینځلس پورم پرې خو دا وخت ځای کیږي بل مثلا ما سی پی یو واغستله مونیټور مې واغستو مونیټور مو لګو صحیح شو همدارنګه سپیکر مې لګلې او هارډ ډیسک مې لګلې مونږه همدارنګه پرنټر مې لګلې پرنټر شوی همدارنګه مونږ سره چی شي بیا مې مونیټور لګلې بیا مې سپیکر لګلې بیا مې سی پی یو غانې لګلې همدارنګه مونږه مثلا راغل فلش نو واغستلو مې لګلې همداسې بیا مې فلش نور واغستلو پروجیکټور مې لګلې پروجیکټور بیا مې پروجیکټور واغستو پروجیکټور خا همدارنګه سی پی یو شو بیا مونیټور شو پکې بیا سپیکر شو پکې خا بل لاغلم 100 روپو دا مرته د 0 روپو واغستل خا 2000 روپو شو پکې 3000 روپو 4000 زره څنګه د سنټری کوم پکې چې مقصد مونږ په دې فنکشن باندې پوښو 8000 روپو 9000 روپو دا 10000 روپو شو پکې دا یو 10000 روپو شو دا 2000 روپو شو دا 10000 روپو شو دا 14000 روپو شو صحیح شو او دا 15000 روپے شو دا دې پدې خا دام کوم ولایت لیکل دام بغلان ته لیکل دي صحیح شو دام کابل ته لیکل دي دام بیا بغلان ته دام بیا کابل ته لیکل دي دام چې دی پکتیا ته لیکل دي پکتیا او دام بیا پکتیا ته لیکل دي بیا چې دی لوګر ته لیکل دي لوګر او بیا لوګر شو پکې همدارنګه جلال آباد شو پکې جلال آباد خا بیا جلال آباد شریف شو پکې او جلال آباد بیا لغمان شریف شو بکی لغمان بیا هم لغمان ته لیکلی بکی بیا چلی همدارنګه بیا بغلان ته شو لغمان او بغلان خو به د تر زمون دی دوړه خا بیا کابل شو بکی بیا لوګر شو بکی لوګر خا دا سامان واسوم لیګو دا سلو میټول سلیکلو سنټر ته میرا وستو او بیا می سکه ټول می بولډ کو بکی صحیح شو صرف دغه می واغسل دیس لیفټ میرا وستو خا بل ام دا ټول می سلیکل د سی بارډر خاصه غو بارډر تر کوم دی ټول تا بارډر مته سی بارډر وکړو ام دا ټایټل می دی جن سلیک کاپی او دلته می چې پیسټ میکو بیر ته دلته لازم بر چې کوم فنکشن مالیکول لا کاپی کوم دا دا ټایټل تیار دل دشته دی بیا چې لیک لیک وخت پلی دا می کاپی کو لاند راغله مدلته دی خو ته می راوستو او دلته می پیسټ کو کنټرول وی پیسټ صحیح شو اوس لازم لیک عملته او تم چې زکول خا ڈی جیٹ خا ټول ډیټابیس نومه ته واخله صحیح شو کوم چې واخه آی ډی ته واخه چې دې ځکه کوم کس ما ته منشن کو صحیح شو دا سلیکټ ټول دسی قوس بند انټر کلیک هم دا رنګ راغلم ته چې ډی سم ټول ډیټابیس سم کرتا چې څه ته ټول ډیټابیس نه ته سم کوم ټول ډیټابیس نه کومه زه تم چې ما ته صرف سم کا دا فیس ته سم کا پرایس صحیح شو او دل د چې کوم کس ما ته خو دا موز موږ لږ زره ګډ وډ غونې دی قوس بند کې انټر کلیک کړئ همدارنګه راغلم از ایکوال ڈی میکس میکس تو باسر د چی شي د ټول ډیټا بیس نه خا کومه د چی شي میکس وباسم د پرایس میکس ته وباسا چې دې کې کوم کس ماته څه کوم منشن کو قوس بند انټر کلیک کړه همدارنګه راغلم از ایکوال ڈی مین مین پیسې ته وباسا د ټول ډیټا بیس نه دی خا د چی شي کومه د فیس او چې دلته کوم کس ماته څه کوم منشن کړه انټر کلیک کړه همدارنګه راغلم از ایکوال ڈی اوریج اوریج ته وباسا د ټول ډیټا بیس نه دی ټول ډیټا بیس نه کامه د شیش اوریج ته وباسم د پرایس اوریج ته وباسم دلته چې کوم سټوډنټ ماته څه کوم منشن کړ د قوس بند کا همدارنګه راغلم تم چې از ایکوال ڈی کاونټ اکاونټ کرتا ټول ډیټا ها اکاونټ کرتا چې شی ټول ډیټا بیس نه ماته ټول ډیټا بیس نه ماته اکاونټ کا کامه چې شی د اکاونټ کما کامه ماته اکاونټ کا پرایس او چې دلته کوم کس ما زده کا پرایس په ځای باندې تاسو بل څه هم تور کو خیر دا می سلیکټ کو انټر کلیک کا نو دا سیل نیم ټول سلیکټ کړو دا همدارنګه کنټرول مونږ دا می سلیکټ کړو سر دا می هم سنټر تر اوسه بولډ میکرو او دا سیو خسته غو نه بارډر متور کا اوس که زور تم شروع ما سره اول نمبر آی ډی باندې سو کم کس د څور به فیس ور کړ اول نمبر آی ډی باندې مونږ سره یو کس ته وای میکس پیسې چې ټول دونه ته داخله کړي میکس هم دونه کیږي مینم دونه کیږي صحیح شوه نو دا مونږ ټول سو کړه ته وی خو که زور تم چې نه ما د څه چلو خمه د صرف د سی پی یو خو سی پی یو نه دی سی پی یو 100 روپۍ سی پی یو مونږ لیګلې دي هغه ته سی پی یو اتا و درې پیری لیګلې وروره
میکس دون ټول پیسې دون روپے کی گیا میکس دون کی گیا مینے دون کی گیا کزر تم چینا ما چلے مثلا بغلان ولا تسم سامان لے گلے بغلان دا انٹر کلک کوئی بغلان تا درے دفعہ سامان لے گلے ټول دون روپے کی گی او دا میکس چوبا سے دون کی گیا مینے چھ دون کی گیا دا مون سر اپ بل ایگزامپل ڈیٹا بیس فنکشن او نور فنکشن انشاءاللہ دغه پک مهم ڈیٹا بیس کی نور مشتا خو لکه مهم چ یوزفل وی غدا او نور فنکشن انشاءاللہ تاسو بل ریکارڈ کی ڈیٹا بیس خو خلاص بل ریکارڈ کی تاسو نور فنکشن ریکارڈ کو انشاءاللہ.